برخوا پیښور یونیورسٹی د بی اے بی ایس سی سالانہ نتیجو اعلان کړی دی چې پکې سلور دیش زرا طالب علمانو کې صرف 9000 کامیابی ترلاسه کړی دی. د پیښور یونیورسٹی د کال 2018 د بی اے بی ایس سی سالانہ نتیجو اعلان په یو دستوره کې وشو چې پکې وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان، پوزیشن هولډر طلبه او طالباتو او د هغوی مور پلار ګډون وکړو. د نتیجو تر مخه یو ځل بیا د جنا کالج فارویمن طالباتو ړومبي درې واړه پوزیشنې ترلاسه کړې دي چې پکې سدرۃ المنتها 438 نمبر سره لومبی، ثنا اسماعیل 415 نمبر سره دویم، او ماریا تبسم 403 نمبر سره دریم پوزیشن واخیستو. دغه شان آرټس کې د آرمی برنهال کالج ابت آباد طالب علم قندیل عالم 406 نمبر سره لومبی، هم د دغه کالج مدیحه بیبي 403 نمبر سره دریم، او د امام ابو حنیفه کالج طالب علم انعام الرحمن 401 نمبر سره دویم، او په هلکانو کې واحد پوزیشن حاصل کړو. ہم بی ایس سی کے فسٹ پوزیشن اغستے دیں دا ٹول دا اللہ تعالیٰ فسٹ آف آل دا ٹول دا اللہ تعالیٰ کرم دے آئینہ پس دا والدین دا دعا و نتیجہ دا احساسات بہت زیادہ اچھے ہیں. بہت ایکسائٹیڈ ہوں. بالکل جتنی محنت کی تھی اس سے زیادہ آؤٹ پٹ ملے. اللہ کا بہت شکر ہے. خوش ہوں. آئی فیل ویری آنرڈ اینڈ ویری بلیسڈ کہ یہ جتنی محنت کی وہ سامنے سب کچھ آ رہا ہے. ڈیر خوشحال ہم ڈیر محنت نباد داؤ شو خدے سرے سرے دا د استادانو اور زما د مور پلار دعاګانې اور داغي ډیر زیات محنت و چې زه دې مقام ته نن راورسېدلم. امتحان کې طالب علمانو د ناقصه کارکردګۍ مظاهره کړې او په سلور ډیر زرا شپږ سوه یو پنځوس طالب علمانو کې صرف 9200 او شپږ نوي طالب علمانو کامیابی ترلاسه کړې. دغه شان د نتیجې تناسب صرف شپږ فیصده راغلی. د پیښور یونیورسٹی وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر محمد آصف خان د طالب علمانو په کارکردګۍ د افسوس څرګندونه کړې او ویلي دي چې طالب علمان دې د سوشل میډیا زیات استعمال په ځای په خپل سبق توجه ورکړي. بدقسمتی سے جو ہمارے میل اسٹوڈنٹس کے اس وقت رزلٹ کی تھوڑی کمی ہے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے. اس کے فیکٹرز بھی یہ ہیں کہ کیونکہ آج کل ہمارے میل اسٹوڈنٹس کا جو رجحان ہے وہ بڑا ڈائیورس ہے، وہ بہت ساری چیزوں میں انوالو ہوتے ہیں. اس کے مقابلے میں ہماری جو بچیاں ہیں وہ زیادہ فوکسڈ ہیں اپنی اسٹڈیز پہ، ان کا جو فوکس ہے اس کی وجہ سے ان کا رزلٹ بہتر آتا جا رہا ہے. دستورہ کی وائس چانسلر پر غورہ پوزیشن ترلاسہ کون کو طلبہ و طالباتو سرٹیفیکیٹ او نقد انعامونہ تقسیم کرل. دا کیمرہ مین عامر شہزاد سرا محمد ارشاد، مشرق ٹی وی، پیخور.